حاضرینو مسلمانانو ورونو د مخکینې جمعې تتمه مونږ انشاءالله نن بیانو. یو درې کارونه شریعت مطهره مونږ ته په ګوته کړي دي چې دا درې کارونه په کوم انسان کې را پیدا شو د نیک اعمال دا ټول بې ځایه لاړل. مسلمان او مومن له پکار دي چې د خپلو نیکو اعمالو حفاظت وکړي، دای ساتنه دې وکړي. مخکې جمعه کې موږ دا وضاحت کړو چې نیکه کول دا څه مشکل کار نه دی. نیک اعمال کول دا آسان کارم دی و انسان پای مکلفم دی. او مونږ پیدایشم د دې لپاره شوی دی. خود دغه اعمالو تحفظ کول، د دې ساتنه کول او په دې باندې قائم او دائم ودرېدل بیا ډېر مشکل دی. نو یو د هغې اعمالو نه چې د انسان اعمال بربادی تباہ کوي هغه ریاکاری ده. ریاکاری او ځان ښودنه، سمعت او خلکو ته دکھلاوے کول، خلکو ته د یوې خبرې اورونه کول د نیکه سمعت ویل کېږي دې ته چې واورې، ریا ویل کېږي چې په عمل کې د هغې اظهار وکړې. نو قرآن هم وایي چې د دغسې انسان اعمال، د دغسې انسان نیکه دا تباہ و برباد. که هغه نیکه او هغه اعمال هغه بدني وي او که هغه مالی وي. امام البانی رحمه الله تعالی صحیح الجامع الصغیر کی روایت ذکر کرے. پیغمبر پاک فرمائی چی من عملا منہم عمل الآخرت لم یکن لهم من عمل عملا منہم عمل الآخرت للدنیا لم یکن له نصیب فی الآخرہ. کم انسان چی پا دنیا کے نیک اعمال د دنیا د حصول د پاره کوي، منځ د دې د پاره کوي چې څه دنیا راته ملو شي، څه عزت او یو مقام راته ملو شي، شهرت راته ملو شي، په معاشره کې په منځګزار باندې زه مشهور شم، په معاشره کې په عبادت گزار باندې زه مشهور شم، په معاشره کې ذکر ذاکر باندې زه مشهور شم. د دې دپاره دی نیک اعمال کوي. نو پیغمبر پاک فرمائی چې لم یکن له فی الآخرت نصیب، د ده دپاره په آخرت کې څه برخه د ثواب نشته.
زکا چې د کم مقصد د پاره د عمل کړو چاله خیرات ور کړی دی چاله صدقه ور کړی دا چاله روټه را وېستې دا چا سره منډه تړله والدا تلاوت یې کړی نفل یې کړی دی خود دنیا مقصد د پاره کړی دی د ریاکارۍ او د شهرت او د ریاست د پاره نو پیغمبر پاک فرمائی چې د دو په آخرت کې صبرخه د ثواب نشته امام البانی دا حدیث راوړی امام ترمذی په خپل سنن کې یو حدیث ذکر کړي تابعی راغ مدینه طیبه تا خپل قصه بیانې اصبهی بنم شفیای اصبهی بنم تابعی دے مشهور مدینه ته چې کله راغی او می قتل خلق د یو سړی نه غیر چاپیره ناس دي د مسائل تپوس دې کوي ځان په دین باندې پوي ما تپوسو کو چې من حاضر رجلو دا پلان کې سړی چې د خلکو په منځ کې ناسته د سوق د نوراته ویلې شو چې دا هو ابو هريره دی رضی الله تعالی ابو هريره دی خلکو ته د پیغمبر پاک احادیث بیانول کله چې دای مسائل ختم شو د بیان ختم شو نو ما ورته زور نږدې شو ما بالکل آغتا آمنے سامنے مخامخ کې ناستم ما ورته چې ابو هريره زدا الله په مون باندې د الله نوم تا ته واسطه کې پیش کوم ما تب د پیغمبر پاک یو حدیث داسې بیانې چې تا د پیغمبر پاک نه بذات خود دا حدیث اوریدي کله کله یو حدیث د بل صحابي د طرف نه را نقل شي چې تا په خپل دا حدیث اوریدي ابو هريره فرمایي چې زب ضرور تا ته یو حدیث بیانوم او داسې حدیث بزتا ته بیان کم چې پدې کم ځای کې چې ناسیو اوم دې ځای کې ما ته پیغمبر پاک دا حدیث بیان کړی دی او زما او داغه نه علاوه دریم قسم موجود نه و دا حدیث چې ما ته ویل عجیب حدیث دیکھا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چې د حدیث بیان اول شروع کړل نو پاغه باندې بیوشی رالا یو چغه والا او بیوش پزمکه باندې پریوتو ډیر مودا بیوش او کله چې بیوش کې راغې بیا چې د پیغمبر پاک حدیث شروع کړلو بیا چغه والا نو بیا پی بیوشی رالا دریم زل بیا پی بیوشی رالا دا حالت د سره درې پیره وشو د حدیث په عجیب اثر کړو تابعی وی په سلورم زل ما دل سهارا ورکړلا د مې راټینګ کړلو ډاډګیرنه ما دې دل ورکړلا نو کله چې پوش کې راغې نو حدیثی بیان کو چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کله د قیامت پر ورځ راشي الله تعالی با د نزول او کې د فیصله د عالم د پاره څنګه چې دا شان سره لایقي الله تعالی برا کوشي وجاء ربک والملک صفا صفا د انسانانو د فیصله د پاره الله نزول کی دریو کسانو سره با الله تعالی رم بنه حساب کتاب کوي
پیغمبر پاک فرمائی چی اول با قاری دا قرآن راوستلے شی آغا تبوئی چی تا پا دنیا کی زما دا رضا دا پارا کم کار کرے دے دے بوئی یا اللہ ما ہو قرآن پاک یاد کرے ہو اور دا یاد اولی نبات میں قرآن پاک خلقو تا خود لے دے قرآن میں خلقو تا بیان کرے دے اور قرآن لسن میں خلقو تا کرے دا اور پر رمضان کی میں بے شمار دا تراو ختمونم کری لکھا دا صحیح حدیث دیکھا امام ترمذی خپل په سنن کے ذکر کرے اللہ تعالی ورته وی چې تا دروغ ویلې تا د قرآن کریم یادونا دا اللہ رضا دا پارا نو کړي زکا اللہ علیم بذات الصدور ذات دے تا د دې د پارا قرآن یاد کړو چې مالبا پا بی اے کے او پا ایف اے ڈگرے کے دا میٹرک پا شہادتونو کی یو شل نمبر ماتا اضافی ملوشی چی زما دا سنت دا شہادہ دا ڈگری مخکلارشی تاہو دا دی دا پارا حفظ کرے ہو چی یو شل نمبر زیادی ماتا ملوشی تاہو دا دی دا پارا کرے ہو چی زپ ما حل کی پا عالم کی پا ملک کی مشہور شم او ما تا خلق قاری دا قرآن کریم ہوئی او تاہو ددی دا پارا کرے ہو چی دا قرآن نی کریم پا ذریعہ بانی دنیا تا گٹھلے وا او تا اغا دنیا کی ملو شوے وا اللہ تعالیٰ بے جہنم کندی توروا چی دا اغا مهم عمال ذکر کو چی دا دغا سے قاری او دا دغا سے عالم دا حالی نہ دا بل سڑی بس حالی خوا صحیح براوستلیشی دولت من آغا دولت مند انسان براوستلیشی چی صرف دولت مند انسان بیواز نہیں بلکہ دکی بد سخاوت صفات موجودی دب پخپل مال و دولت باندے پا دنیا کی جماعتونم جوڑ کری وی مدارس بیم آباد کری وی خیراتون بیم کری وی خلق و سر بے ڈیری زیادی خیگڑی بم کری وی اللہ پا دنم تپوسو کی نو دے بوئی یا اللہ بس ہر سستا دلی دو تا تا پتا دا چی ما پا دنیا کی پلان کی زیکیم گور جماعت جوڑ کرے دیکھا بل زیکیم ہم جوڑ کرے دیکھا دمرا خیراتونم ما کری دی دروجی پمیاش کی ما خیراتونم کری دی اللہ بوئی جننا تام دروغ ویلے تا ددید پارا سخاوتونا ددید پارا مساجد ندی جوڑ کری ددید پارا دی خلق و سرخی گڑی ندی کری چیز دی رضاشم بلکہ تا دخپل نم او نامے دا پارا دا کارو نکڑی زدتم جہنم تزخ سخی تبوئی خوا دا حقائق ٹول زمانگ استاسو مخی تدی گوئے خوا بازی سڑے دا خلی بلا لاپوئی خوا دریا کارے دا پارا آد 1,00,000 2,00,000 روپونم تیروی خوچے کمزے کی دا 2,000 روپو ضرورتینو بیورتم لاماتای بیا 2 نفر یادونا در تو کی 2 نفر یادونا چھتوے 10 روپے دل چاندکی ورکول پکا دی لیکن حال دیکھیں نامہ نکی کنا دا خفیہ حوائج پورا کولو کی ہوں نامہ ہونشو کنا ذاتم زخا شہید براوستلیشی شہید داسی آج مجاہد براوستلیشی چی دا خپل وینم دا اللہ دا پارا قربانی کرے دا یوازی پا دنیا کی جہاد نہ بلکہ دا جہاد پا دوران کی دے شہید شویم دے نن زباو جہادو نا خلق برا انام دیر کئی خواہ
او پیغمبر پاک وی دا سے مجاہد چی سرم بگی تلیخا یواز پنم نا دیبو یا اللہ ستا دا رضا دا پارا ستا دا دین دا پارا او دارنگی دا مظلوم و مسلمانانو دا مدد دا پارا دا الہی کلمت اللہ دا پارا ما ستا پلارا کی خپل وینم ورکڑے دا خپل سرمم قربانی کرے دے نو پیغمبر پاک وئی اللہ بوئی چی تام دروغ ویلے تا دا جہاد دا دی دا پارا کاؤ لیقالا انکا مجاہد چی تا تدا اویلے شی چی تو مجاہد خوا دنیا کی دی دانوم صرف خوخو ننم دڑیرو خلقو دانوم خوخ دے ہو لیکن ابلا دبلا دا ڈولا نم دا جہاد دار چا خوخ دے خو لیکن ند جہاد پا قوانینو باندے خبر دی ند جہاد پا اصولو باندے خبر دی جہاد چا سر کی دیشی داغین ندی خبر جہاد پا سٹیم کی دیشی داغین ندی خبر جہاد پا کمزے کی دیشی داغین ندی خبر صرف ہا ہو دے بس شروع دے دا ہو ٹول اصول دی مسلمان ذرا عجب خان استاذ جہاد کی یو سڑے منز او دس کے یغا سر کی جماعت کی منز ولاری جمع ولاری آلتکی کی دا سے برائے نام ہو ہر سڑے مجاہد دیکھ ہو پیغمبر وی چھ ننا دب سرور کری دا اللہ خود تبم اللہ وی چھ تا دروغ ویلے تا دنم دا نامی دا پارا دا کار کرے نے اور بعض خلق دا دنیا دا گٹھنو دا پارم جہاد میدان دا روزی جہاد میں ہاتھ نہ گئی اسی دا جہاد آوازو نہ پور دا گئی بیا دائی کورونو گوراو دائی بنگلیو گوراو دائی بینک بیلنسو گورا چی یو ملک و یو ارباب امدا سی آبادی نشی کولے بیا زما استا پشان ناپویا کشران آغا سر اخری او دے پکی خمزی کئی خوا او بچیم پکی مزی کئی خوا منگ پا دے خپل زندگی کے ڈیر تجربہ وشوخا کنے کی خپدینو حکومت شتکا نخوا حکومت موجود دے ریاست موجود دے گورنمنٹ موجود دے دی بار سکی کنا ستا سکار دیکھا دا حکومت پا موجود گئے کی دا ریاست پا موجود گئے کی نظام وضع شوے دے پیو ملکی نظام عسکری موضع دے نظام فوجی موضع دے آگی دا ملک تحفظم گئی دا دین تحفظم گئی دا بارڈر و تحفظم گئی نو زما استا سکار دے چھ منگا کمزے نگری گیا غزے گرو خوا حالکہ قبل منزو دس کوا خوا بہرحال دتبم اللہ ہوئی چتا دروغ بیخ دابم جہنم توروا چیخ ابو ہریرہ فرمائل چھ پیغمبر پاک پخ پلاس باندے زما دا پتن اوہلو ویوے او ابو ہریرہ اولو من تسعر بهم النار اول چی دا جہنم اور گرم ولی شینو پدی دریو تنانو باندے با اللہ دا جہنم اور گرمی ہاں نورو حساب رست دے بیا دا جہنم اور چی اللہ گرمی پدا دریو کسانو باندے با گرمی چی دا دیر عظیم صفات دی دا قرآن کریم قرآت کول دا قرآن کریم یادنونا کول اخپل مال و دولت پا دنیا کی پا دین باندے لگول اخپل وین و سر دا اللہ پلارا کی ورکول دا دین پا دنیا کی لوی آمال نشتوے خو چی پا دی کہ ہم نیتون غلط رالل نو چی دا دی خلقو دا حالی نو تاسو آئے چی دا دین ماتخ خلقو بس حالی چی زاغی عبادتون مات گوٹ بھی خوا دائی با بیا سحالی خوا
نو ما یو پاغی صفاتو کے یو پائے کارونو کے چې د انسان اعمال بربادی اغزان خود نه د ریاکاری ده. الله تعالی دې مونږ ټول د دغه صفات خبیثه نه وساتي. اختصار کومه د نننې جمعې عنوانم دا دی. بل عمل چې د انسان اعمال پاغي بربادیږي هغه په دین کې بدعت کول دي. یو عمل پیغمبر پاک نه دی کړی، یو عمل داغه د نقشې نه ثابت نه دی، یو عمل د صحابه کرامو د طریقې نه ثابت نه دی، او ته د دین په نوم باندې د ثواب په نوم باندې دا عمل کې، نو په دې سره هم ستا نیک اعمال برباد شو. دا عمل هو دې برباد دی خو مخکې کګدي کده سړیتوب کارونه کړي هم برباد شو. حدیث مانام دا ده په بدعت سره د انسان نیک اعمال الله بربادي. امام بخاری حدیث ذکر کړی دی، پیغمبر پاک فرمائی چې من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. پیغمبر پاک فرمائی چاچی زمون په دین کی یو داسې عمل ایجاد کو، من احدث فی امرنا، امر دل معنی دین خوا، زمون په دین کی داسې عمل ایجاد کو لیس علیہ امرنا چې زمون حکم پاغه کار باندې نه شوی فهو رد. پیغمبر پاک فرمائی چې دا عمل مردودی، رد بمارے مردود وغیر مقبول. دا عمل تباہ و برباد دے. بعض روایاتو کی راضی من عمل عملا لیس علیہ امرنا، داسی او عملو کی، داسی او نیکیو کی، داسی او عبادتو کی چې داغی عبادت نقشہ د سلف صالحین پا ادوارو کی نملاویگی. ارسم رلوی عملی د خلکو په سترګو کې او د خلکو په معاشره کې هر څومره چې پخوانه عملی او رایج عملی، خو چې داغه د صحابه کرامو د دور نه ثبوت مونږ ته نه ملاویږي، نو فهو رد، دا عمل به مردودي. یوازې منډې تړلې خو نه دي که نه، چې تا ورته بډې راښکلي دي دې روژه کې تاسو نه ګورئ. خلقو قسمه قسم کیسې جوړی کړي دي او خپل منطق به پیش کوي. روزه کې به د شپې خلق تراویح کوي، 11 رکعات په پوره کې د شپې به بیا پاسي دې دا وی قیام الليل کوي. نو چې دا دې وکړل دا قیام الليل نو څه دا تاسو وکړل. دینم خلق ندی خبر قیام اللیل ستوئی، تراویح ستوئی، تہجد ستوئی، وتر ستوئی، بس صرف غز او غوبل د خپل خواہش د پورا کولو د پارا او خپل منطقی د دلائلو د پارا چال د داوشو ال د داوشو او پیغمبر پاک د وتر نه بعد پناست د رکعاتم کړی دي. ثابت شو چې یو ولسونه زیاتم منشتا دا منطق ویزان سره سنبال. سونه بدعت رایج دي، ځان په خبره باندې پوهه کې د دین په جامه کې بدعت او کچری سلف صالحین په ادوارو کې یو مثال او یو نمونه مونږ ته ملاویږي، دغه عمل قابل قبول دی. راواړه امام بخاری کتاب مو ګوره، تمام محدثینو کتابونه وګوره چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نا پر رمضان کی او غیر رمضان کی د 11 رکعاتو نه زیات ثبوت کو چا مونږ ته خودو. دا هو زمونږ د اهل الحدیثو امتیازی مسله ده. اهل حدیث توپ کې هنور زنیشته او دغه دوه درې خبرې دي. نو تراویح دی، امین دی، رفع الیدین، نو مغلو کې هو یو میمی کنه
چې دا مسئلې تی وباسي بیا هو خبر ختمه. تمام سلفی صالحینو کتابونه مطالعه کې دا ټول منګړتي خبرې دي چې صحابه کرامو ته نسبت شوه دی د قیام الليل، هغه ته نسبتونه شوي دي چې چا شلم کړي دي او چا دیرشم کړي دي، او بعضې پکې وایي جی وی عثمان وی په یو رکعت کې قرآن ختم کړی دی. ته په ایمان وایا چې مونږ 1400 کاله بعد پیدا شوي یو، مونږ د پیغمبر پاک خلاف نشو برداشت کولی، نو صحابه و برداشت کړی وي. د ځان نه منګړتې خبرې دي. ٹھیک د کتابونو کې به خو صحیح نه دي. کتاب خو صحیح مطالعه که کنه، کتاب کې واره بلا ده. او کته په رد شروع کې یاره چې وي فضائل چلی وي، دا مصیبت وګوره. عوام بم لګیای فضائل دي، بعضې کم فهم علما بم وایي چې یاره فضائلو کې که یو ضعیف حدیث هم بیان کې نو خیر دی وی، دا خبره تا ته چا کړې ده؟ پس سلف صالحینو کې یو مثال مونږ ته دې څوک پیش کی چې په فضائلو کې ضعیف حدیث لره اعتبار شته دی. پیغمبر وایي چې څوک په ما قصدن دروغ وایي د جهنم د پاره اوس نه ځان تیار کی. پیغمبر خدا سے وی تا ته پته ولګی دا چې حدیث ضعیف دی، منګړت دی، باطل دی، ولې بیان یې؟ دا هو په پیغمبر پاک دروغ شو. د دین په جامه کې بدعت، شهرت په جامه کې بدعت، ډېر مصیبتونه د دې نه جوړ دي. معمولی اعمال مونږ کو، هغه په بدعت باندې لاهو کو. دا خبره یاد کړه. محدث العصر شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ دا کتاب وګوره، آپ مقدمہ دا جامع الصغیر کی لکھی. آوئی اننا ننصح اخواننا المسلمین فی مشارق الارض ومغاربها ان يدعوا العمل بالاحادیث الضعیفہ. زوی خپلو مسلمانانو رونو تداوی نصیحت کوما. شیخ البانی وی، شیخ البانی پیجنے تا دے چالمارو کے امام دیکھا اگر نا پیجنے چالمارو کے امام شیخ البانی رحمہ اللہ. اللہ تعالیٰ دے امت سرا یو عظیم احسان کرے رے، داسی تاریخی راجوندے کرے رے چھ دے امام ابو زرعان نباد، دے امام یحییٰ ابن معین نباد، دے امام احمد ابن حنبل نباد. اللہ تعالیٰ 200 کال بعد پدی دور کی داسی عالم را پیدا کرلو چھ کم کارونا نننا 200 کال بعد مخ کے دل او دا حدیثو چنج پلتالے اکڑلو. امت دے داو خودلا چھ دا حدیث صحیح دے، دا حدیث ضعیف دے، دا حدیث منگرت دے، او دا حدیثو دا پیغمبر پاک اہمیت امت تا بیان. دا خیگڑا 200 کال بعد شویخ. دا زمانگا استاسو خوش قسمتی دا خواہ. اوز جدا مسئلہ دا چھ مونگ زان نپویو. امام البانی اللہ یو معجزہ دے امت ترا لے گلے. آوے منگا دا نصیحت جو اخبرونو مسلمانانو تا کام مشرقونو کی اسی گی کہ مغربونو ملکونو کی اسی گی کہ شمال کی اسی گی کہ جنوب کی اسی گی ان یدعو العمل بالاحادیث الضعیفت مطلقا. مطلقی دا حدیث ضعیفہ پرے دیکھ، عمل پہ مکرے. تا تا پتہ ہو لگے دا
چې دا حدیث ضعیف دی او دا عمل غیر ثابت شده دی مکوه. دا وصیت هغه کړی دی او وصیت موت ته نه دی کړی، تمامی دنیا ته کړی دی، مشارق الارض و مغاربها، مشرقی ملکونو ته هم کړی دی او مغربی ملکونو ته هم کړی دی. وان یوجهوا همتهم الى العمل بما ثبت عن النبي صلی الله علیه وسلم، خپل جدوجہد و کوشش استعمال کے چې د پیغمبر پاک نه صحیح ثابت شده روایات بیان کې خلکو ته پاغي عملو کې بیا غډيري فائدې د دې بیان کړې دي. په اخره کې وی وفي ذلک نجات عن الوقوع الكذب على رسول الله صلی الله علیه وسلم، په دې کې کامیابی ده. یو هو په پیغمبر پاک دروغ اون تړلی شي، بل بستا عمل قابل قبول شي. نو هر کله چې د ترغیب او ترهیب د پاره صحیح احادیث مستند روایات موجود دي، نو ولې خپل اعمال تباہ و برباد کو په ضعیف احادیثو بیانولو باندې، په موضوعي روایاتو بیانولو ولې عمل بربادو؟ ولی د من په فضیلت په باره کې به صحیح احادیث موجود نه وي، د زکات ادایګۍ په باره کې به صحیح احادیث نه وي، د رمضان د فضیلت په باره کې به صحیح احادیث نه وي موجود، د حج او د عمرې په باره کې به پیغمبر پاک زمونږ رهنمایي نه یې کړي چې مونږ ضعیف احادیثو بیانولو ته مجبور شو. ولې دا خپل عمل تباہ و برباد کوو او ضعیف احادیثو بیانولو کې بلا خوند میخه عوام وای سب عجیبه خبره وای ونکړه دی مولوی صاحب آل تا خبره ضعیف وای عوام وس پویږي دې سره د انسان اعمال بربادي کی ہدایت کې محدثین نه تپوس کې سلف صالحین نه عمل تپوس کې د دې عصر علمانا ټیک د دې کتابونه به مطالعه کې د دې بیانونه به اوري، لیکن د مسلې تحقیق چې تکې نو سلفي صالحین تبدي او هغه علما چې الله اغیل مهارت ورکړي دا حدیثو په علم کې داسې مولانا به د مسلې تپوس نه کوي. مونږ خو غرقم دی کړو که نه. البانی صاحب وی زه وصیت کوم دې روزه کې کابل روزه کې یو الک مال راغې نامه بیوالو بڑ اجره کې وی زنانا صلات التسبیح وی په جمع باندې د جمعې په ورځ کوي صلات التسبیح په جمع باندې کوي. ما ورته چې مونږه دا مون نه منو جمع پکې د کمره خراله د دې هو داسې یو مثال به زه تاسو بیان کوم. یو ښځې خاوند ته وایي چې مال نتکۍ والا، خاوند ورته وایي چې زه درنه پوزه پرې کول غواړم او ته نتکۍ غواړې. مونږ دا مونځ نه منو تا پکې جمع راویسته. یو بدعت چې کله معاشره کې رایج شي او پاغي رد اونشي نو په بدعت کې بل بدعت را داخل شي بل بدعت را داخل شي. داسې وخت کې راشي چې جمعتونو کې بم خلق د صلات التسبیح جمع شروع کی. دا منطق د مونږ ته څوک نه وایي چې پلان کې عالم ویلي دي چې خیر دی کولی شي خنان پلان کې کیسټه کې مونږ اورېدي نه. اهل الحدیث دابد السلف صالحین تابعداری آغی خبر لرب اعتماد ورگئی کل عبادت لم یتعبدها اصحاب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فلا تعبدوها. حذیفہ بن الیمان وی کم یو عبادت چھ داغی ثبوت پا صحیح احسانید سرا دا صحابہ کرامون ثبوت نہ ملاوی گی دا عبادت مکوے. ار سمر لوی فضیلت چی سوک بیانی
خو چې داغي نه ثبوت نه راغلی مکوي آشي ځان ستړي کول ګوره نه دي مراد منهج براټینګه ښه شیخ البانی یو عجیب خبر کړي ښه امام البانی وی لا تتعجب عبادت عابد وزهد زاهد حتی تعرف عقیدته ومنهجه د یو سړي عبادت ته به تعجب نه کې چې دا څومره منځګزار دی څومره خشوع او عاجزۍ سره دی د الله بندګي کوي لاسونو کې دریا کارې د پاره تسبیح نیولي ذکر او اذکار هم کوي او نور داسې عبادتونه هم کوي تعجب مکوا حتی تعرف عقیدته ومنهجه تر دې چې د دې سړي عقیده او د دې سړي منهج تا ته معلوم نه وي کوي دي کنه سر کونډې دی اړ عقیده او منهج لره اعتبار دی نظری سوچ لره اعتبار دی مکه زیات عبادتونه سره کوم معمولی کوا خوستان نظریه او ستا عقیده سوچ او فکر دا د قرآن او د حدیث مطابقی او په قرآن او حدیث کې د سلفی صالحینو په طریق عمل باندې مطابقی اعلی به کامیابی زو الله چې په اجتماعاتو کې زما دا بیانی د جمعو خطبو کې اکثر ز تاسو ته نشاندهی کوم دا عمل مونږ ته د خپل اسلاف نه پاتې مونږ بزور پاکیده او په منهج باندې کوو کنه آسه د خلی خبرو لره اعتبار نشته کا ما وکړل تا وکړل منهج زکا عقیده زکا او دا د قران او سنت نه زکی حتی تعرف عقیدته ومنهج دا یو مستقله موضوع ده بهرحال خبره دراله پکې بدعت سره د انسان نیک اعمال بربادی ښه دا بس دا مختصر یاد کیږي صلات التسبیح دم دړي وړي شو د شپې قیام الليل پنوم باندې بدعت ایجاد انکم دړي وړي شو نور خرافات چې د دین پنوم باندې د اسلام پنوم باندې او په صحابه باندې دروغ ورتپلو پنوم باندې یو عمل امت کې راي چې دا عمل دم دړي وړي شو دا خبره یاد کړئ آخری سبب چې د انسان اعمال په بربادي هغه د صحابه کرامو ګستاخی کول دي دا خبره یاد کړئ سوچ فکر سره یاد کړئ د صحابه کرامو بی عزتی کول داغي ګستاخی کول او داغي په باره کې استا په ذهن کې استا په سینه کې یو غلط سوچ او فکر امرات لل داستا عمل تمو برباد شو دا خبره یاد کړئ صحابه په من کې چې کوم اختلافات تیر شوي دا سوچ بم نه کې سوچ بدل تم نه کې ځان به بوئے امام حاکم مستدرک کی حدیث ذکر کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ اختارنی واختار بی اصحابا فجعل لی منهم وزراء وانصارا واصحارا اللہ تعالی پیغمبر پاک وی چې زه غوره کړی ما او زما د وجه نه بیا زما صحابه غوره کړي دي صحابه ولې غوره دي په دغه معنا زما د پاره د دینا ملګری پیدا کړی دي مددګارانی پیدا کړی دي خرګنې را پیدا کړی دا ځکه صحابه کرام دا د پیغمبر پاک وزراو ته بادشاہ وزیران وی کنه وی مددګارانو خرګنې وا پیغمبر پاک فرمائے فمن سبهم فعليه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین چاچی صحابو ته کنزل وکړل رد بدی ویلې داغي په باره کې غلط سوچ او فکر راغې نو په دې باندې د الله د طرف نم لعنت ده
د ملائکو د طرف نه لعنت دی د ټولو خلکو د طرف نه په لعنت دی او بیا پیغمبر سوئی لا يقبل منه يوم القيامت صرف ولا عدل د دغس خلقنا د قیامت پورز باندې نه فرضی عبادت اللہ تعالی قبل او نه نفلی عبادت اللہ قبل صرف فرضی عبادت عدل نفلی عبادت دا اللہ ستانہ نه قبل کتبه ما ہو پر ہو جا کی بے شمار نوافل کړي دي ما پروجه کی دلیلت القدر شپموندلی دا چاہا دا زرو کا زرو میاشتن زیاد ثواب پائے کی عبادت لری پیغمبر وی چستا دا صحابو پا بارا کی سوچ فکر غلط شو نہ دی نفل قبلو مو نہ دی فرض قبلو ما خوا سوچ فکر اس پکار دیکھا تعظیم و توقیر احترام د صحابہ دا پا حقیقت کے احترام د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خطیب بغدادی تاریخ کے لئے بیزتی د صحابہ دا بیزتی د محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر یاد ہے کہ ذکر امام ابو زرعوی امام ابو زرع منگو تاسو دوئی اذا رأيت الرجل ينتقص احدا من اصحاب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فعلم انه زندیق یوین سڑے تاسووی نہیں چھ پا صحابو کی معمولی صحابی دے او کلوی صحابی دے اولنے صحابی دے او کاخرنے صحابی دے یو صحابہ باندی دے عیب رو باسی نقص پکی رو باسی اب پختنو خبر چخچی پکی لٹ انہو زندیقن پدی خبر پویا شجدہ سڑے سڑے دا زندیق دیکھ امام ابو زرعوی زکا جی صحابہ کرامو باندے عیب لگول نقصان پائی کی رائسل دا پا حقیقت کی پا قرآن کے نقصان رائسل دی پا حدیثوں کی رائسل شو دا پیغمبر پاک پا شان کی رائسل لی زکا چی دا صحابہ پا ذریعہ بانے منگتا قرآن و حدیث را رسید لے نو چی صحابہ بدنام شو نو قرآن خپلا بدنام شو دان بدے پا خبرہ پویا گیا زکہو پیغمبر پاک فرمائی لا تصبو اصحابی لا تصبو اصحابی لا تصبو اصحابی دری پیرے خبران کرے دا زما صحابو تا کنزلم مکوے زما صحابو سرا بغزم مکوے زما صحابو سرا نقصانم پائے کے مروبہ سے فوالذی نفس محمد بیدہی لو انفق احدکم مثل جبل احد قسم پا اللہ تعالی پا اغزاد دی زما قسمی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساد آغا پلاس کے دا اللہ تعالی لے اصول والا لکی چی دا نبی علیہ السلام سخ قسم پا دی الفاظ باندے دیتا سخ قسم وی خواہ دا صحابوں نے بعد چی قیامت پورے ہر سوگ راجی اور دے دا اللہ پلارا کی دا احد دا غرب مقدار باندے سرو اللہ پا دین باندے خرچ کی نو ما بلغ مد احدہم ولا نصیفا نو دا صحابوں دا یوی لپی غنم و خیرات تمستا دا احد دا غر عمرہ سر نشیرہ سے دیکھ احد دا عمرہ سر چاہ سر دی او خرچ خلوی مسئلہ دا خو پیغمبر پاک د صحابو عظمت ته اشاره ده دای د یوی لپی غنمو تم ته نشي رسیدې نو دی وجن صحابو عظمت او دای وقار په خپل زړه کې ساتي لکه سرنګ چې د اهل السنت والجماعت د سلفي صالحینو دا نظریه ده نو دغه وجن موږ د صحابو سیرتم شروع کړي ده اور تر دیر حد پورے د اللہ پا فضل و کرم سرا منگرا رسولے دیکھا ابو بکر سیرت پا کے ختم شو دو عمر بن الخطاب سیرت پا آخری مراحل ہو کے دیکھا
دا هم د دې کرونا وایرس د وجې نه دا موضوعات مونږ پرېښودي وو. سپکې بیا روژه راله. زمونږ اصل مضمون هغه سیرت د صحابو دی او خپل وس مطابق ما تاسو ته د هغه افکارو نشاندهیم سیرت کې کومه د خپل علم مطابق چې کم دروغ هغې پسې تړلی شوي. ځکه سیرت مقصد هم دا دی دا هونه چې کتاب کولو کو سیرت دی او قصې کوه. نو الله تعالی دې زمونږ عبادتونه اعمال قبول او منظور کی او الله دې زمونږ په سینو کې زړونو کې محبت د صحابه راولي. بدعات او دریاکارۍ نه دې الله تعالی مونږ ساتي. اقول قولي هذا واستغفر الله.